د التحریم مبارکه سوره چې د قرآن عظیم و شان شپږمه سوره ده په مدینه منورې کې را نازله شوې ده. 12 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه وړم الله تعالی شړل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. ای پیغمبرات ولی هغه شی حراموي چې الله ستاسو لپاره حلال کړی دی؟ آیا د دې لپاره چې ته د خپل میرمنو خوښي غواړې؟ الله بخونکی خورا مهربان دی. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. الله ستاسو لپاره د خپل قسمونو څخه د غاړې خلاصولو لار جوړه کړې ده. الله ستاسو مولا دی او همغه پوه او د حکمت خاوند دی. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. او دا موضوع هم د پاملرنې وړ ده چې پیغمبر خپل یوې میرمنې ته په پرده کې یوه خبره کړې وه. بیا کله چې هغې میرمن کوم بل چاته هغه راز څرګند کړ او الله پیغمبر ته د دې راز څرګندولو خبر ورکړ، نو پیغمبر پر هغه باندې یو څه اندازه هغه میرمن خبردار کړه او له یو څه اندازې نه تیر شو. نو کله چې پیغمبر هغې ته دغه د راز څرګندولو خبره ښکاره کړه نو هغې پوښتنه وکړه تا ته چا د دې خبر درکړ؟ پیغمبر وویل ما ته هغه ذات خبر راکړ چې په هر څه پوهیږي او ښه پوره خبر دی. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. که تاسې دواړه الله ته توبه وباسئ نو دا ستاسې لپاره ډیره ښه ده، ځکه چې ستاسې زړونه له سمې لارې نه اوښتي دي. او که د پیغمبر پر خلاف تاسې دواړو سره لاس یو کړ نو وپوهیږئ چې الله د هغه سرپرست دی او له هغه وروسته جبرائیل او ټول صالح مؤمنان او ټولې پرښتې د هغه ملګري او ملاتړ دي. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. لري نه ده چې که پیغمبر تاسې ټولو میرمنو ته طلاق درکړي نو الله به هغه ته ستاسې په بدل کې داسې میرمنې ورکړي چې له تاسې نه ښې وي، ریښتینې مسلمانې، ایماندارې، اطاعت کوونکې، توبه ویستونکې، عبادت کوونکې، روژه نیونکې، که کونډې وي یا پیغلې. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ای مؤمنانو وژغورئ خپل ځانونه او خپل اولاد او کورنۍ له هغه اور نه چې د هغه د سون مواد به انسانان او تیږي وي چې پر هغه به غصناکې سخت زړه پرښتې معذفې وي چې هیڅکله به د الله له حکم څخه سر نه غړوي او هر امر چې ورته کیږي هغه په ځای راوړي.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. په هغه وخت کې به وویل شي چې ای کافرانو نن عذرونه مه وړاندې کوئ، تاسې ته خو هماغسې بدله درکول کیږي لکه څنګه چې تاسې عمل کوو. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ای مؤمنانو الله ته توبه وباسئ، خالصه توبه. کیدای شي چې الله ستاسې بدۍ له تاسې نه ایسته کړي او تاسې داسې جنتونو ته ننباسي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي. دا به هغه ورځ وي چې الله خپل پیغمبر او هغه کسان چې له هغه سره ایمان راوړی دی رسوا نه کړي. د هغو رڼا به د هغو مخکې او د هغو ښي پلو ته ځغلي او هغوی به وایي چې ای زموږ پروردګاره زموږ رڼا زموږ لپاره بشپړه کړه او موږ ته بښنه وکړه، ته د هر څه وس واک لرې. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ای پیغمبره له کافرانو او منافقانو سره جهاد وکړه او له هغو سره سخت برخورد وکړه. د هغو استوګنځی دوزخ دی او هغه ډیر ناکاره استوګنځی دی. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. الله د کافرانو په باب د نوح او لوط میرمنې د مثال په توګه وړاندې کوي. هغوی زموږ د دو صالحو بندګانو میرمنې وي، خو هغوی له خپلو میړونو سره خیانت وکړ او له دې دو پیغمبرانو څخه یو هم د هغو لپاره د الله د عذاب په مقابل کې هیڅ په درد نشو خوړلی. دواړو ته وویل شول چې زه د دوزخ اور ته ننوتونکو سره تاسې هم لاړې شئ. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. او د مؤمنانو په باب الله د فرعون د ښځې مثال وړاندې کوي کله چې هغې دعا وکړه چې ای زما ربه زما لپاره له خپل ځان سره په جنت کې یو کور جوړ کړه او ما د فرعون او د هغه له عمل نه وژغوره او له ظالم قوم نه ما ته نجات راکړه. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. او د عمران د لور مریم مثال راوړي چې هغې د خپل شرمځای ساتنه کړې وه. بیا موږ په هغې کې له خپل لوري نه روح پوکړ او هغې د خپل پروردګار د لارښوونو او د هغه د کتابونو تصدیق وکړ او هغه له اطاعت کوونکو خلکو څخه وه. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.